د پاکستانیان سره تیر شپم دی د پیشنهاد کړی و چې دروازه به خلاص کړو. ما ورته وویل چې دا توپه خو نوره نه غواړم. دا مې تیر شپم ورته ویلی دی. رضا عبدالوتک تجارت ستا دی، نه چې د هغه خوا بده سي، د دې بې اجازې مې دا کار کړی دی. ادب په دې کې دی چې موږ به چې پر خپلو پښو ودرېږو، نور د دغه غنمو د ورستو غنمو د متاجې خلاصو. دغه د پاکستان د دې د دغه رومیانو د بینډۍ د متاجې به چې موږ خلاصو، موږ خپل هم زراعت کولی سو، هم خپله ځان پر پښو دروای سو، مځکې لرو، اوبه لرو، دښتنه لرو. ولې هره ورځ دې ته متاج یو؟ د دې سره چې هر زما د هر عسکر مشکل راځي، هر څوک دلته که چا د پاکستان پنجاب پیسه خبره وکړه، دوی د څه دروازه بندوي؟ او د یو بخش یو رقم تبلیغات هم کوي چې موږ افغانان ته 15 کال ځای ورکړی و. هېڅوک که زموږ مشران وایي هم بد کار کوي، هېچا موږ ته ځای نه دی راکړی. زما خاوره ده، انګریز پر ما تپلې ده، زما خاوره زما جلا کړې. زه نه د پنجاب دا خاطر پر ځان وړم، نه دا منم چې زه ستا په خاوره کې اوسېدلم.